ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور د لوی څښتن تعالی په نامه سلامونه ستړي مسئ د بلخ د ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو د دې مهال خبرونو ته مو زه عبدالرحمن عاطف هرکلی کوم. د بلخ ولایت د والي الحاج ملا محمد یوسف وفا په مشرۍ د دغه ولایت د ملکي او نظامی مسؤلینو ترمنځ د همغږۍ او همدارنګه د امر بالمعروف د قانون د تطبیق او تنفیذ په اړه یوه ستره غونډه د مزار شریف ښار په مجاهد تالار کې ترسره شوه. د بلخ ولایت د والي الحاج ملا محمد یوسف وفا په مشرۍ د دغه ولایت د ملکي او نظامی مسؤلینو ترمنځ د همغږۍ او همدارنګه د امر بالمعروف د قانون د تطبیق او تنفیذ په اړه یوه ستره غونډه د مزار شریف ښار په مجاهد تالار کې ترسره شوه. کوم کارونه چې د جمهوریت په وخت د مجلس افغاني وایي دا نور علماء شورا په مشرۍ کې کمیټه کړې ده په هر اداره کې پیدا سره دا بیان ځان محکمه ته معرفي کیږي دا الله جز په څو کارونه کې بس راځي اداري قانون له هر ادارې لپاره قانون جوړ شوی دی که څو قانون نه لري اداري پولیس ته ته وایي هغه د خپل وزیر صاحب سره پیشنهاد وکړي هغه د امیر صاحب سره حکم راوړي فرمان بس هغه قانون که چا د مشکل کم ځای کې هغه د مشکل علماء شورا او مشایخ او د اوس نور دا کار چې هر اداره کې نشي قانون ویل شو هغه په نظامي محکمې د تاکید نظارت اصول د دې ناس د تاکید په هر اداره کې هغه به ځان محکمې ته معرفي کیږي. د مزار شریف ښار په مجاهد تالار کې د بلخ ولایت د والي الحاج ملا محمد یوسف وفا په مشرۍ د ګڼو مسؤلینو په شتون کې د همغږۍ ناسته ترسره شوه. دغه ناسته د قرآن کریم د څو مبارکو آیاتونو په تلاوت پیل شوه چې ورپسې د ولایت مقام د دفتر رئیس مولوي فضل ربی فضلي د غونډې اجنډا له ګډونوالو سره شریکه کړه. په پیل کې د بلخ والي ملا محمد یوسف وفا د ګډ کار منظم همغږۍ او په صادقانه ډول د مسؤلیت د احساس د ارزښت په تړاو خبرې وکړې او زیاته کړه چې اداري نظم، ریښتینولي او همغږي د امنیت د ټینګښت او خلکو ته د خدمت رسولو بهیر د چټکتیا لامل ګرځي. نو ځکه ټول مسؤلین باید په خپلو اړوندو برخو کې د خلکو د خدمت لپاره په جدي توګه کار وکړي. وروسته د تېرې غونډې د موضوعاتو د اجرااتو د راپور وړاندې کولو په ترڅ کې د 209 الفتح قلو اردو قماندان د مزار شریف قندوز لویې لارې د امنیتي وضعیت او د کلدار ولسوالۍ په اړوندو کې د قاچاق پر ضد د ترسره شوو اقداماتو جزئیات بیان کړل. دغه راز د بلخ د علماو شورا رئیس شیخ حیات الله حلیم د تازه راستنه شوو کورنیو د ماشومانو د زده کړو او روزنې په تړاو 3 مادهیزه طرحه وړاندې کړه. ویل چې د دې موضوع د مدیریت لپاره ځانګړې کمیټه هم فعاله شوې ده. د غونډې په دویمه برخه کې د مزار شریف ښار د امنیتي چک پاینټونو د تنظیم او معیاري کولو موضوع وڅېړل شوه او د ولایت مقام د دفتر لخوا وړاندیز وشو چې د ثابتو او معیاري چک پاینټونو ځایونه مشخص او د پلټنې او تلاشۍ بهیر دی په یو واحد معیار برابر شي. همدارنګه په بلخ ولایت کې د معروفاتو د اقامې او منکراتو د له منځه وړلو په اړه هم مفصل بحث وشو او اړوندو 3 کمیټو ته لارښوونه وشوه چې دغه قانون په ښه ډول تطبیق او تنفیذ کړي. یاده ناسته د علماو شورا د رئیس په دعا پای ته ورسېده او د غونډې اجنډا په رسمي ډول تایید شوه. د بلخ ولایت د زاری ولسوالۍ د حضرت خالد ابن ولید له دارالعلوم او دارالحفاظ او د حضرت عایشې صدیقه رضی الله تعالی عنه له دارالحفاظ څخه 140 تنه انجونې او هلکان فارغ او د فراغت سندونه یې ترلاسه کړل. په دې مراسمو کې ویناوالو د دیني او عصري علومو پر اهمیت ټینګار وکړ او له ځوانانو څخه یې غوښتل چې د خپلې علمي او کلتوري کچې د لوړولو لپاره هڅې وکړي.
د بلخ ولایت په زاري ولسوالۍ کې له 2 دارالعلوم او دارالحفاظ څخه 140 تنه نجونې او هلکان فارغ شول. په دې اړوند جوړه شوو مراسمو کې د بلخ ولایت مرستیال والي مولوي نورالهادي ابو ادریس د یووالي او همدردۍ، د خلکو خدمت، د اسلامي نظام د ملاتړ او د عالی قدر امیر المؤمنین حفظه الله د هدایتونو د پیروي پر اهمیت خبرې وکړې او همداراز د زاري ولسوالۍ د خلکو له سرښندنو څخه یادونه وکړه او ټینګار یې وکړ چې د دې سیمې خلکو هم د هیواد له نورو خلکو سره یو ځای د اشغال په پای ته رسولو کې مهم رول لوبولی. مردم این ولسوالی زاری در هر بخش تاریخ دارد. در نام قبلا شیخ مولانا یوسف هم گل شما جزدت روید اشاره کردن که و الحمدلله مردم ولسوالی زاری همیشه پیدا بیدن چی در بخش مالانیست، چی بخش جهاد، چی بخش تعلیم و هر وقتی که باشه انشاءالله این سرزمین کسا این سرزمین جهاد مقامت من سرزمین نشست. همدارنګه د بلخ د ملي رادیو ټلویزیون امیر مولوي محمد محمدي د عالی قدر امیر المؤمنین حفظه الله سپارښتنې او پیغامونه ولوستل او دا سپارښتنې چې علماو او نورو ټولو خلکو ته په خطاب کې وشوې پکې دیني لارښوونې، په یووالي او همغږۍ ټینګار او د عالی قدر امیر المؤمنین حفظه الله د اوامرو پیروي شامله وه. دغه پیغامونه د حاضرینو له تود هرکلي او ځانګړې پاملرنې سره مخ شول. همدارنګه د سرپل ولایت له مخکښو علماو څخه مولوي محمد یوسف هجرت او دغه راز نورو علما کرامو د علم، مقام او د ټولنې په هدایت کې د هغې پر رول خبرې وکړې چې بالاخره دغه پروګرام د مولوي عبیدالله په دعایې سره پای ته ورسېده. د یادولو وړ ده چې په دې مراسمو کې 28 تنه هلکان د خالد ابن ولید له دارالعلوم او دارالحفاظ څخه او 14 تنه نجونې د عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنه له دارالعلوم او دارالحفاظ څخه فارغ او سندونه یې ترلاسه کړل. په مزار شریف ښار کې 15 سړکونه چې ټولیز اوږدوالی 1.5 کیلومتر ته رسیږي د مزار شریف ښاروالۍ له پراختیایي بودیجې څخه د 19 میلیونه افغانیو په ارزښت له 6 میاشتو کار وروسته اسفالت بشپړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. په همدې حال کې د دغې سیمې اوسیدونکي د یادو سړکونو د قیر اچونې له امله خوښي څرګندوي او له چارواکو غواړي چې په نورو هغو سیمو کې هم ورته پروژې تطبیق کړي چې تر اوسه یې سړکونه خامه دي. د مزار شریف ښاروالۍ له پراختیایي بودیجې څخه د 19 میلیونو افغانیو په لګښت 15 سړکونه د دغه ښار د 10 ناحیې په اړوندو کې د 6 میاشتو په موده کې بشپړ او رسما ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. د مزار شریف ښاروالۍ سکتوري رئیس وایي چې یادې ادارې د 1404 کال په اوږدو کې 26 پراختیایي پروژې په پام کې درلودې چې ډیری یې بشپړې او ګټې اخیستنې ته سپارل شوي دي. نوموړی زیاتوي چې یو شمېر نورې پروژې لا هم د پلي کېدو په حال کې دي او هڅه کېږي څو پر خپل وخت او د لازم کیفیت په لرلو سره پای ته ورسیږي. 13 متر بعد 7 متر و 6 متره بوده و در سرک رودمارکینگ یا نشانهای سرک و همچنان بخش تنویر شامل بود و بودجه شانم به 39 میلیون افغانی می رسید که از طرف بودجه انکشافی شهرواری در نظر گرفته شده بود. ورته مهال د پروژې تخنیکی مسؤل وایي چې دغه سړکونه د 1.5 کیلومتر اوږدوالي په لرلو سره د ټولو تخنیکی معیارونو پر اساس جوړ شوي دي. د دې سړکونو ټولې اړینې برخې لکه بنسټیز کارونه، د اوبو ویالې او د سړکونو د غاړو جوړښت په پام کې نیول شوی او د تګ راتګ د اسانتیاو د ښاري خدمتونو د ښه والي په موخه عملي کیږي. پروژه طولش حدوداً 1.5 کیلومتر می باشد و شامل 90 قطعه پایه تنویر می باشد و همچنان شامل دو طرف کانال‌های آبرو همچنان می باشد و همه جزئیات معیاری یک سرک خواهانش است این پروژه ما شامل او می باشد. همدارنګه د سیمې اوسیدونکي د مزار شریف ښاروالۍ له فعالیتونو خوښي څرګندوي او وایي چې د دې سړک له قیرریزۍ مخکې به دوی د ژمي او اوړي په موسمونو کې له ګڼو ستونزو سره مخ وو. هغوی له چارواکو غواړي چې په ښار کې ورته نورې پروژې هم پلي کړي. هیچ کات مشکلی عبور مرور نه ترافیک نبود، راه مشکل بود، معلوم که جای کسی گشتنه میتوانید. خوشبختانه با آمدن امارت اسلامی شهرواری مزار تصمیم میگیرید و 5 سرک بخیر برای ما قیر کرد که حال انشاءالله از هر نگاه برای مردم محل مشکلات ما در مجموع حل شد. خداوند یار خیر بیتن. قسمی که همین سرک
اینا اسفالت و قریزی کردن. دیگر در اطراف ناحیه شهر مزار شریف سرک‌های خامه باقی مانده است. بنان رو به زمستان رو به شروع است. بنان ما خواهان ازی هستیم که قسمی که امیر کانکریت و قریزی کردن دیگر سرک‌های ما را همچنان کانکریت و قریزی بکنن. د یادونې وړ ده چې د مزار شریف ښاروالۍ د 1415 کال لپاره له 25 څخه ډېرې پراختیایي پروژې پلان کړي چې پکې د سړکونو جوړول، قیر اچونه، د حلقوي سړک او نور بنسټیز کارونه شامل دي. په حیرتانو کې د دولتي ادارو د دریمو واحدونو د کارکونکو لپاره د بلخ ولایت د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو ادارې لخوا د ارزونې فورمونو د لارښود روزنیز سیمینار ترسره شو. د یاد ادارې د رئیس په وینا چې د امارتي کارکونکو د کارونو د ارزونې په تړاو د اسلامي امارت د ریاست الوزرا مقام د 154 ګڼې حکم پر اساس یاد روزنیز سیمینار ترسره شوی دی. په حیرتانو ښارګوټ کې د امارتي کارکونکو لپاره د ارزونې فورمونو د لارښود په موخه یو روزنیز سیمینار ترسره شو. دغه سیمینار د بلخ ولایت د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو ریاست له لورې او د ولایت مقام په همغږۍ جوړ شو. په همدې موخه د اداري اصلاحاتو رئیس د خپل ریاست د کارپوهانو له یو ټیم او د ولایت مقام د کارکونکو چارو ریاست له استازي سره یو ځای حیرتانو ته سفر وکړ. د پروګرام په پیل کې د بلخ ولایت د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو رئیس مولوي نیک محمد حنفي د دې سیمینار موخه د کارکونکو د ظرفیت لوړول، د کلنۍ ارزونې فورمونو د سم ډکولو په اړه د پوهاوي رامنځته کول، د کاري پلانونو ترتیب او د دقیقو اجرایي راپورونو وړاندې کول وبلل. حیرتانو بندر ښار کې د امارتي ادارو د دریم واحدونو لپاره د بلخ ولایت مقام په همغږۍ د بلخ ولایت د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو ریاست له لورې د ارزونې فورمونو راهنمود روزنیز سیمینار ترسره شو. دغه سیمینار موخه د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزرا عالی مقام د 154 شمېرې حکم مؤثر تطبیق او د کارکونکو د ارزونې پروسې د معیاري کول دي. څو کارمندان وکولی شي د کلنۍ ارزونې فورمونه په سمه توګه ډک کړي، کاري پلانونه ترتیب کړي او د خپلو اجراعاتو دقیق راپورونه وړاندې کړي، تر څو وروسته د بلخ ولایت مقام د ګډې کمیټې او د بلخ ولایت اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو ریاست له لورې وارزولی شي. وروسته د اداري اصلاحاتو د ریاست کارپوهانو د سیمینار او عملي ښودنې له لارې لازمې تخنیکي لارښوونې ګډونوالو ته وړاندې کړې. په دې برنامه کې د ملکي خدمتونو د دریمو واحدونو څه باندې 100 تنو کارکونکو چې په حیرتان کې د ښار ریاست، د ګمرک ریاست او د حیرتانو ښاروالۍ په ادارو کې فعالیت کوي برخه اخیستې وه. د دغه سیمینار ترسره کول به په اړوندو ادارو کې د اداري مهارتونو د ښه والي، د کاري دقت د زیاتېدو او د کلنۍ ارزونې د منظم بهیر د پیاوړتیا زمینه برابره کړي. د بلخ ولایت د فوټسال د غوره لیګ سیالۍ د احمدي لوبډلې په اتلولۍ پای ته ورسېدې چې ورسره دغه ټیم د هیواد د شمال زون د فوټسال په سیالیو کې د ګډون جواز ترلاسه کړ. په مزار شریف ښار کې د بلخ ولایت د فوټسال غوره لیګ د 5 اونیو سیالیو وروسته چې پکې 11 لوبډلو ګډون درلود پای ته ورسېد. په دغه سیالیو کې د احمدي لوبډلې د 26 امتیازونو په ترلاسه کولو سره د اتلولۍ مقام خپل او د هیواد په شمال زون کې د فوټسال په سیالیو کې د ګډون جواز ترلاسه کړ. ورپسې د بلال پیتزا ټیم هم د 21 امتیازونو په لرلو سره د نایب اتلولۍ مقام خپل کړ. دغه لیګ د مزار شریف ښار په کوربتوب او د بلخ ولایت د بدني روزنې او سپورت ریاست په همکارۍ د فوټسال فدراسیون له لورې ترسره شو. د سیالیو مسؤلینو د دغو سیالیو له جوړولو موخه د غوره استعدادونو پیژندنه، د فوټسال د ورزش وده او د شمال زون لپاره د غوره لوبغاړو ټاکل بللي دي. د سیالیو په پای کې د اتلولۍ جام، میډالونه او ستاینلیکونه د مسؤلینو له لورې د اتل او نایب اتل لوبډلو غوره لوبغاړو ته ورکړل شول. د بلخ د ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو دا د دې مهال خبرونه تر بیا ښه وخت د الله په امان.